یو ځل بیا د روښانه ادبي جرګې راج جده د منتظمینو او مشرانو د ټولو ملګرو غړو شکریه ادا کوم او مننه کوم چې ما له صدارت او د دې د مېلمستیا د درناوي راوبخلو راکړل. غزل چې ودرېږه چې ځان خو لږ راټول کم نو درځم که نه، ودرېږه چې ځان خو لږ راټول کم نو درځم که نه، تاو چې له احساس د غنو شپول کم نو درځم که نه، ودرېږه چې ځان خو لږ راټول کم نو درځم که نه، تاو چې له احساس د غنو شپول کم نو درځم که نه، او ما ته نارې مه وهه چې راشه او راځه که نه، ما ته نارې مه وهه چې راشه او راځه که نه، ذهن او زړګي چې لږ په تول کم نو درځم که نه، ما ته نارې مه وهه چې راشه او راځه که نه، ذهن او زړګي چې لږ په تول کم نو درځم که نه، او ستا جولی جولی دیدن به څه کې راوړم ته وایه، ستا جولی جولی دیدن به څه کې راوړم ته وایه، خپلې دواړه سترګې چې کچکول کم نو درځم که نه، ستا جولی جولی دیدن به څه کې راوړم ته وایه، خپلې دواړه سترګې چې کچکول کم نو درځم که نه، او زه به اخر وایه که نه ستا زلفو له څه راوړم، زه به اخر وایه که نه ستا زلفو له څه راوړم، دا میره وطن چې سره غانټول کم نو درځم که نه، زه به اخر وایه که نه ستا زلفو له څه راوړم، دا میره وطن چې سره غانټول کم نو درځم که نه، او زلفې سترګې شونډې رخسارونه او خالونه ستا، زلفې سترګې شونډې رخسارونه او خالونه ستا، دا د ژوند رنګونه چې ټول ټول کړم نو درځم که نه، زلفې سترګې شونډې رخسارونه او خالونه ستا، دا د ژوند رنګونه چې ټول ټول کړم نو درځم که نه، او ستا د حنایي منګلو سرې اوبه به څه کې څکم، ستا د حنایي منګلو سرې اوبه به څه کې څکم، جوړ چې ورته لپې نه کنډول کړم نو درځم که نه، ستا د حنایي منګلو سرې اوبه به څه کې څکم، جوړ چې ورته لپې نه کنډول کړم نو درځم که نه، وار وکړه لا زه ستا په ول ول خبرو نه رسم، وار وکړه لا زه ستا په ول ول خبرو نه رسم، فکر چې حسرته د بالول کړم نو درځم که نه، ودرېږه چې ځان خو لږ راټول کم نو درځم که نه، تاو چې له احساس د غنو شپول کم نو درځم که نه. څه راته یاد دي څومره ساډوبي چا پیرچل ورله سا بنده کړله، څومره ساډوبي چا پیرچل ورله سا بنده کړله، د کلپاڼۍ پیغله د کاڼو کلا بنده کړله، کلپاڼۍ زموږ په مردان کې یو ندي نالی ده لکه باړه چې ده یا بدری چې ده نه خو هغه کاڼو کلی ده کړی کلپاڼۍ مردان زوړ نوم هم کلپاڼۍ دی، څومره ساډوبي چا پیرچل ورله سا بنده کړله، د کلپاڼۍ پیغله د کاڼو کلا بنده کړله، د کاڼو کلا بنده کړله، او زما په سترګو کې یې اوس پړدل جولی ګلونه، زما په سترګو کې یې اوس پړدل جولی ګلونه، چې ستا چینار ځواني مې سترګو کې را بنده کړله، زما په سترګو کې یې اوس پړدل جولی ګلونه، چې ستا چینار ځواني مې سترګو کې را بنده کړله، او د بنفشې زیلی مې تو راتوله غاړې شوله، د بنفشې زیلی مې تو راتوله غاړې شوله، او دومره را جوخته شوه چې ساه یې زما بنده کړله، د بنفشې زیلی مې تو راتوله غاړې شوله، دومره را جوخته شوه چې ساه یې زما بنده کړله، او دا لکه ژوند چې بند په بند په زنځیرونو کړي څوک، دا لکه ژوند چې بند په بند په زنځیرونو کړي څوک،
مینه لا چا په رواجونو کې پابند کړله دا لکه ژوند چې بند په بند په زنځیرونو کې څوک مینه لا چا په رواجونو کې پابند کړله او د نصیب تورې کرښې نشوې رڼې نورې نشوې د نصیب تورې کرښې نشوې رڼې نورې نشوې که مې په موټي کې هر څومره رڼا بنده کړله د نصیب تورې کرښې نشوې رڼې نورې نشوې که مې په موټي کې هر څومره رڼا بنده کړله او حسرته ګرم نه یم که زلفې رخسارونه ستایم حسرته ګرم نه یم که زلفې رخسارونه ستایم د دې تیارو د دې رڼا لاره چا بنده کړله څومره ساډوبي چا پیرچل وله سا بنده کړله د کل پاڼې پیغله د کاڼو کلا بنده کړله بل به وایي خو دې ځای کې یو پوینټ آف آرډر تاسو ته یاد دي چې 3 کاله مخکې خالد اسرت صاحب راغلی او هغه یې 3 شپې موږ سره کړې وې د ثوابۍ او بلکې دوبۍ کې یو ډېر لوی نوم دی او ډېر ښه شاعري ده ما ته تپوس کړی چې تاسو په خپل غزل کې اخر کې خالد ولې استعمالوي حسرت ولې نه وایي نو هغه یې ما ته وایي چې حسرت یو شته مهرباني ده ستا سترګې دي دوه مستې جینکۍ د سیند په غاړه ستا سترګې دي دوه مستې جینکۍ د سیند په غاړه که سیل ته راوتلي دي هیلۍ د سیند په غاړه ستا سترګې دي دوه مستې جینکۍ د سیند په غاړه که سیل ته راوتلي دي هیلۍ د سیند په غاړه یو زه یم بله ته یې دواړه جاړو اوښکې وینې یو زه یم بله ته یې دواړه جاړو اوښکې وینې فطرت یې وغوړولې دوه غوټۍ د سیند په غاړه یو زه یم بله ته یې دواړه جاړو اوښکې وینې فطرت یې وغوړولې دوه غوټۍ د سیند په غاړه او یادونه دې چپې چپې را درومي په اوبو کې یادونه دې چپې چپې را درومي په اوبو کې او مین دې ورته ناست وهي سلګی د سیند په غاړه یادونه دې مهرباني یادونه دې چپې چپې را درومي په اوبو کې او مین دې ورته ناست وهي سلګی د سیند په غاړه او سپوږمۍ په هغه شپه خاورې خجله وي له شرمه سپوږمۍ په هغه شپه خاورې خجله وي له شرمه چې کومه شپه وي ما سره سپوږمۍ د سیند په غاړه سپوږمۍ په هغه شپه خاورې خجله وي له شرمه چې کومه شپه وي ما سره سپوږمۍ د سیند په غاړه او عطا صاحب شعر دی چې د رنګ سره خوشبو کړي اوس یې شونډې چرته ګورم د رنګ سره خوشبو کړي اوس یې شونډې چرته ګورم پرون چې مې موندلې و نتکۍ د سیند په غاړه د رنګ سره خوشبو کړي اوس یې شونډې چرته ګورم پرون چې مې موندلې و نتکۍ د سیند په غاړه او مقتله چې حسرت غوندې به خپلو حسرتونو سره ناست وي حسرت غوندې به خپلو حسرتونو سره ناست وي ته وکشه ورته څوک وهي شپېلی د سیند په غاړه حسرت غوندې به خپلو حسرتونو سره ناست وي ته وکشه ورته څوک وهي شپېلی د سیند په غاړه ستا سترګې دي دوه مستې جینکۍ د سیند په غاړه که سیل ته راوتلي دي هیلۍ د سیند په غاړه یاره یو نظم مې مخکې لیکلی و چې راته یاد شو نو ته یې ویم هغه د جنګ منګ خبره وکړه هسې علامتي غوندې نظم دی پتنګان د دې نوم دی پتنګان چې سپینه ورځ وي او د انور ککوړې هم سور وي چې سپینه ورځ وي او د انور ککوړې هم سور وي نو په رڼا مین د شمې پتنګان چرته وي چې سپینه ورځ وي او د انور ککوړې هم سور وي نو په رڼا مین د شمې پتنګان چرته وي او د کائنات ذره ذره چې زلبلان د ښکاري او د تورو شپو تورو تیارو وړاندې یاران چرته وي د کائنات ذره ذره چې زلبلان د ښکاري د تورو شپو تورو تیارو وړاندې یاران چرته وي خو ماښامې چې د تیارو په سمندر کې غرق شي خو
خو ماښامې چې د تیرو په سمندر کې غرق شي نو دوی د سوړو نه راوځي د رڼا داویدار چې نه د شمې په لمبه نه په رڼا مین دي هسې زما او ستا په وړاندې د ضیا داویدار خو ماښامې چې د تیرو په سمندر کې غرق شي نو دوی د سوړو نه راوځي د رڼا داویدار چې نه د شمې په لمبه نه په رڼا مین دي هسې زما او ستا په وړاندې د ضیا داویدار او چې شمې بلې شي د دوی په خونه اور ولګي چې د تیرو په کورکو کې دا رڼا ولې ده چې شمې بلې شي د دوی په خونه اور ولګي چې د تیرو په کورکو کې دا رڼا ولې ده ټول پرې راچمبړ شي کوشش یې د وجلو کوي په وزرونو یې وهي چې پکې سا ولې ده چې شمې بلې شي د دوی په خونه اور ولګي چې د تیرو په کورکو کې دا رڼا ولې ده او ټول پرې راچمبړ شي کوشش یې د وجلو کوي په وزرونو یې وهي چې پکې سا ولې ده او لمبه لمبه شي چې تن کې د حسد اورونه لمبه لمبه شي چې تن کې د حسد اورونه بل وي خو یو د شمې روڼ مخ ته کتلی نه شي لمبه لمبه شي چې تن کې د حسد اورونه بل وي خو یو د شمې روڼ مخ ته کتلی نه شي او تیرو کې اوسي د تیرو بچي تیرو کې خوښ وي سترګې یې برېښي دوی د نور شغلې زغملی نه شي سترګې یې برېښي دوی د نور شغلې زغملی نه شي دا پتنګان دي مهرباني